مدیا ته خې جوړو چا لنګې پسر کړې وي تصویرانې سوشل میډیا ته خېجولې وي او نشملې چا صادري پوغ کړې وي تصویرانې سوشل میډیا ته خېجولې وي چا د دا پښتنو دغه کپړې د هم د پښتنو د کلټوري سده په دغه دا کپړو کې تصویران سوشل میډیا ته خېجولې وي چا چې کوم دین اوغه دغه رنگ د پښتنو د کلټور حصہ چې کوم شای نور دی اوغه سوشل میډیا ته خېجولې او ورته وی لیکل چې دا د پښتنو کلټور د نن د پښتنو د کلټور چې د روزمانه کيكي په دې شاینو کې کەی وڑختہ مونټډی ډېر څه په نظر راغله خو بل وڑختہ یو ډېر لوي سوال چې کوم د سوشل میډیا صارفینو چټکړی دي زمونږ همزہ ہیں کيو او د پروګرام مونږ هم په دغه لوي سوال په حل کولو باندې راچور کړي لوي سوال چې کوم دغه د چکل هم کوم قوم, قوم د خپل کلټور روزمانځي نو دغه قوم کلټور یو وی ا کوم وګورو په پاکستان کې د پښتونونو علاوه د ټول لوی قوم چې کوم دغه پنجاب پنجابیان مونږ وایو چې پنجابیان دي او دغه رنگي دویم لوی قوم چې کوم د پښتونو دریم نمبر یا په دویم نمبر په دې خلک اغدي سو کوی سنديان زیات دي سوخه پښتون زیات دي حقایق د دې چې پښتون د دویم لوی قوم د مردوم شماري کې باقاعده د دې چې تصدیق هم شوه نو د دغه علاوه د کلچر په وال سره کوم وګورونو بیا سنديان چې کوم یو غ ډېر په منظم انداز کې خپل کلتور چې کوم ویغه مانسي چې کلام د سنت کلتور ورځ راشي نو د غوی چې کوم صادرد دی اغه هم یو دی د غوی ټوپي چې کوم دی اغه هم یو دی د غوی واسکټ یا کپړی چې یا پیزار کوم دی اغه هم یو شکل لري او ټول سنتیان په شریک سره کناري نه دی که زنانه دی که ما شومان دی او کلیوي دی ام دغه یو اجرک ام دغه یو پګړی ام دغه یو پیزار ام دغه یو واسکټ و غیره چې د نو وا چې یو د غرنګ خپل روز چې د نو مانسي پرو بوټی کې خلکو دوخه دازمونگا, آ, دا زمونګه کلچر دی مونګه هم پښتو نو ډیر ښه داس کیو منځلو د غیب چي د نورو ستاینه کو خو مونګه وریټي وخوله چا ټوپې په سر کړې دا وغې تلیکلې چې دا زموږه کلتور دي چا چې کمته لنګې په سر کړې اغه تلیکلې چې کلتور دي بیا په لنګې کې ځان لا چا برګ لنګې تور او سپینا د چا زیړ لنګې د چا د لنګې چې کم ټوپې د اغلګ چیته دا او چې د چا د لنګې چې کم ټوپې دغه بک د سینې غه بهر وته لید ز حیران شوم چې دا د دې کې اغه د پختنو اصلي سیس کم یودې یعنی چې کم به حیثیت قوم مونږه چون کې په قبېلو تقسیم یو پختانه یوې قبېلې بلې قبېلې بلې قبيله ډېر شي قبيله راټول شي د یو پښتون قومي جوړکړې دی. په دې کې ځنې دې سي قبيله راغلي دي چې هغه بیسیکلی پښتنې قبيله ندي خود سونو کالونه د پښتونو سروسي د پښتونو کلټوري خپل کړي د پښتونو رسم او ریواج د پښتونو روایت خپل کړو باقاعده هم ځانته پښتان وای پښتو جب وای او عام طور تاریخدان دا وای هم چې کوم قوم د کوم قبيله د سلو کالونه زیاته په کمزکیوسی هغه رسم او ریواج د هغه علاقې خپل کینو د هغه د هغه علاقې قبلې شو دا قوم حساب ګرځيږي نو مونږ ډېر ویریټي چې د نورو اخلا له با سوشل میډیا باندې ځ خپل باندې هیرانوم چې اوس پدې کې اصلي کلچر کم یا چې کم حقيقي کلچر دی به حیثیت قوم لکه مونږه کپړه چې کومه ده په کپړه ټول یو یو چې بهي کپړې چې کومې دي د پښتنو کلټوری لباس ته او یو واسه دا نه چې کپڑے د پښتون کلتوری کلتوری لباس ته چې کله پاکستان آزاد شو نو چې کله خبره کېده چې زمونږ نېشنل ډریس بکم یو وي آیا پینټ شټ نېشنل ډریس کو آیا کمیسو دغه سره اچیدنو بیا لنګ دا نېشنل ډریس کو او کنه د پښتون او د سنديانو بلوچیانو چې کوم مشترک ټایپ لباس دی قمیس شلوار نو دا نیشنل ڈریس کو دا قومي لباس ګرزو نو په دغه باندې ګری شو چې زیاتره قومونو کې کوم دی هم دغه شلوار قمیص ته نو له هازه دا قومي لباس ګرزو نو زموږ د پښتون لباس چې کوم دی دا د پاکستان قومي لباس ګرزیدل دی په دی یو یو خو اوس په دې چې مسله دا چې سوقوي چې ټوپۍ زمونږه د زمون کلچر دی سوقوي چې شابه هغه دا لنګې دا په لنګې کې بیا مختلفه قسمونه دي چلو وریټی دا دا ویراایټی چې کومه د مونږ داسې پډاګکو خلکو ته دا خوشالينه خبره ده دنه خلک امپریس شي او کنه دا ویراایټی چې کومه ده خوشالينه ده خبره نه ده داز مون کلچر نورم ډی پرېس کوي یا تقسیمي نوبدي ونن په پروګرام لټون کې خبریاتري کوته سپته ده چې مونږه کلهم چې خبري کوونو د پیل ماهرین د غټابک سره چې کوم تړل لی خلق وی چې کوم پهلری کومو په کار کړی نو هغه پروگرام کې ملمان کو نو ننني پروگرام لپاره هم مونږه د دې کلچر په هان چې هغه باقیده باغی بندی کتابونه لیکړي الی کلی د کار یې پکړه د لوی زیاری کړی او د شایانی پړاګ کړی د تحقیق کړی نو هغه ملمان زموږ سره پروگرام کې بوي زموږ د بچبل د سټی مې سيمستر محقق او تاریخ د نوګیدې سیمې مولانا خانزيب سی د رنګیدې پښتونوی یو ستر محقق یو ډېر لوی تاریخدان جېتا جاګټه لایبرری پروفیسر نورلمین یو سبزه سی او دا غرنګي د پختنو یو بلستر تاریخ دان یو ستر محقق چې هغه یوازیدانه چې په کلتور باندې مقالې لیکلي دي ریسرچ پیکړې دي کالمونه پیل کی بلکې باقاعده د جبي لیکچرر پاتې شوی دی په مختلفو یونیستینو کې بهریا کې د غرنګي په قائد اعظم انټرنیشنل یونیستین کې په لوی لوی کالجونو کې چې د نوغه نور ورو ته سبقونه ویل دي یعنی پروفیسور دی نو پروفیسور ډاکټر خادم حسین صاحب ا د به هم زمو سرنن د لټون پروګرام حصہ بي او د دوی سره بچیدنو مختلف سوالونو نګدو د پختونو په کلچر باندې اول په با پیجنو دا چې کلچر څه سيزدي کلچر ویلې کیږي ستا د کلن د کلچر دا, دا, دا استلاره او تليده بیا د پختونو چې کم کلچر د ثقافت د د کلن شروع شوي دي په دې پختونو په کلچر باندې د کم کم قومونو کلتور یا ثقافت هوی شبد یعنی دا زمونچې کم کلتور دی په دې کې مونږه د کم کم قومونو مختلف شای نه خستلې جاګه زمونږ هم دی او د نور ملکونو هم دی زمونږ د پښتونونو د کلتور داسې شانسټه چې د ایران هم دی زمونږ پښتونونو د ژوند یا د کلتور یا د ثقافت داسې شانسټه چې هغه با تورکی کې هغه رنگيدي نو په دغه باندې به هم خبرې اترې کوو دغه شانه د دې کلچر د پروموت کولو د نړۍ ته د خدو په حیثیت قوم پښتون ته سپيده مليويږي او دغه نه علاوه د شکمه وریټي د پښتون په کلچر کې چې موږ په دینه پويګو چې د په حیثیت قوم د پښتون ټوپې د کلچر کلچر دی که لنګي کلتور دي ک صدر هغه بیا پلنګي کې کوم یو لنګي کلتور دي نو بده ځان په هو چې د قبيلو خوان لزان نه چلو یو هغه واندي خو په هي سي قوم زمونږ یو څه زګنيون چې مونږ له پیو کېدل په کار دي وغه منل په کار دي نو بده باندې خبرې کو چې دا وريټي حکومت دا چرتزم کلتور ته نقصان خونه رسي ګټه رسي ک په ګټه رسي خو خه دا ډيره خه د خوشاينه چې موږ سره دومره وريټي شته او که پر اس کې نقصان رسي نو بده باندې بیا چي نو کار په کار دي چې کلچر یو شی او یو جامع شی او یو خنداس کی منظم انداس کی خلکو ته چیدنو وړاندې کړي شي نوزوب یو مختصر د میته او د مینه پس شرزو نو بیا به موږ سره مولانا خازیب سپ چیدنو ملګری کیږي د غی سره په مخ کې خبري کو سوالونه وټینه کو خو یو زیاتانه چنن بز پروګرام کې سوالونه کوم تاسو هم سوک سوک په دیوال سر, سر سق قسمه سوال لري نو تاسو به زرو ټلیفون کوي په سپر 900